په همدې اړه د اروپا د فوټبال د جام د پایلوبو په هیجان کې به یو بل زیری هم درکړو، او هغه دا چې نن په خبرونه کې د افغانستان د فوټبال د ملي تیم مربی پیټر شګرد سره د افغان تیم د زیار پر څرنګوالي خبرو ته کینو. ښاغلی پیټر شګرد، موږ سره همدا اوس مل دی، ستړي مشی، ډېره زیاته مننه چې موږ سره مل یاست. Thank you for the invitation and thank you very much. مننه. اول زما پوښتنه د پرونی لوبې په اړه ده. تاسو دا لوبه څنګه ارزوي؟ لیدلې به مو وي، او یو درس چې په خپل افغان تیم یې ترې اخیستلی شي د دې لوبې نه به څه وي؟ First of all, we're winning the last match against Singapore. Asia, جنوبی آسیا فائنل تا کوالیفای سی و فکر کوم چې په سنگاپور کې دا تر ټولو ښه لوبه وه. خو فکر کوم موږ اته لوبې لرو، شپږ مو ګټلې دي، او فکر کوم دا ډېر ښه وخت دی د افغانستان د فوټبال لپاره. د افغانستان ملي تیم څنګه وده، څنګه پرمخ ځي، څنګه چمتو کیږي، تاسو پکې مثبت او منفي ټکي څه ګورئ؟ First of all, I have a dream and زه یو خوب لرم. از ما خوب داده چې موږ باید د آسیا نړیوال جام یا کپ ته ورسیږو. څوک ویلی چې افغانستان کېدی چې 2019 کې د آسیا کپ وګټي؟ او زه همدغه خوب، همدغه ارمان مې خپل لوبغاړو ته هم ورکړی دی، د فوټبال لوبغاړو ته. زموږ لوبغاړي همدې هڅې کوي، ادامه ورکوي. او څوک وایي چې دا امکان لري؟ بالکل امکان لري. زه فکر کوم چې دا امکان لري او همدا خوب دی. خوب رښتیا کېږي کله کله. بلکل زیار غواړي حتماً. په خپله په امریکا کې هم افغان د فوټبال ملي تیمونه شته. په دې اړه تاسو نظر څه دی؟ آیا فکر کوئ چې د دغو تیمونو نه لوبغاړي به په خپله د افغانستان ملي تیم ته هم تاسو وټاکئ؟ همدا دلیل دی چې زه د افغانستان فوټبال فدراسیون راغوښتی یم، دلته د دې ټورنمنټ له نږدې ووینم، لوبغاړي ووینم له نږدې، ونم مخامخ ووینم، او افغانان دلته ډېر د دې امکان لري. زه که څه هم د دې نومونه مې نه دي زده نه شم ویلی، خو په مجموع کې مې دا ټول یو تصویر واخیستو، او لوبغاړي فوټبالران مې ولیدل، او همدا ټول زه په خپل نظر کې ساتم. کیدای شي له دوی نه یو ښه ټیم جوړېدلی سي، او کامیابه ټیم جوړېدلی سي د آسیا د لوبو دپاره، د کوالیفای کېدلو دپاره د دوی نه هم ګټه اخیستلی سو. نو دا ټول شیان زما په نظر کې دي. بالکل مهم ټکي دي. په آخر کې د واشنګټن د سفر په اړه ووایاست، د خلکو سره مو ولیدل، پخپله د افغانانو سره، د چارواکو سره لاسته راوړنې مو او هدف مو؟ زما لپاره دا ډېره مهمه وه چې دا لوبغاړي له نږدې ووینم. دا د افغانستان فوټبال فدراسیون چې کله زه راوغوښتلم ډېر خوشحاله شوم. خو پرون چې کله ولیدل، ما ډېر افغانان ولیدل، ډېر افغانان ډېر په سوله کې، ډېر خلک راغونډ سوي ول، ماشومان مې ولیدل چې دوی څنګه لوبې کوي. زه ډېر خوشحاله وم چې په دې تېرو درې ورځو کې مې د افغانستان خلک د افغانستان راغلي دي، خو دلته په خوشحالۍ سره په خپلو منځو کې اوسېږي. دغسې وزه فکر کوم چې همدا هیله کوم چې یو ورځ به په افغانستان په داخل کې هم افغانان په خپل منځ کې همداسې لوبې وکړي، ګډ ژوند وکړي، او ماشومان داسې فامیلونه ول چا میله کوله، چا لوبه کتله. ماشومان ما ډېر څه زده کړل، او په دې پوه شوم چې افغانان هم ښه ژوند غواړي، ښه ژوند کولی سي په افغانستان کې د همداسې شرایطو په هیله. بالکل، ډېره زیاته مننه که ستاسو د زیار نه او ستاسو د ګډون زموږ په خپرونه کې. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ. Thank you very much, and I want to say everybody in the United States, but especially everybody from the Guatemala, the Afghanistan, Afghanistan, the America, the Afghanistan, sir, خبری کی تاسی کلا کلا دیدی امکانات لریه چی هم لوبغاری واسویه او مننه کومه د افغانستان لخوا، د خلکو د لوبغاړو لخوا، خوشاله اوسی. ډیره زیاته مننه.